او کچرته د اندوره ووته په کوڅه کې روان دی او رسول الله مبارک ګستاخي او بېادبي کوي او په دې ګستاخۍ د مسلمانانو زړونه دردول نو بیا زمونږ مذهب همدا دی چې دغه هندو به بیا وژلی کېږي ځکه د ده تکلیف دومره زیات شو چې د مسلمانانو زړونو ته یې درد ورکور به وابیانو چې کومې لیټرې لیکلي هغه دا دي چې امام صاحب وایي چې ګستاخي رسول واجب القتل نه دی نو د هغې خبرې او د دې ډېر فرق دی امام ابو حنیفه رحمه الله مسلمان نه دی یاد کړی مسلمان واجب القتل دی که چېرته ګستاخي ترې وشوه هغه د ذمي او د هندو متعلق دا مسله کړې ده نو زما معززو په زمان المصطفی صلی الله علیه وسلم کې چې کم ځای کې ګستاخان پیدا شوي دي واجب القتل ګرځېدلي دي په سترګو باندې یو ړوند صحابي د هغه یوه وینځه وه هغه د رسول الله مبارک په شان کې بېادبي وکړه د مبارک واوري د زړه ته درد ورسېد اوس په دې تلاش کې دی چې دا بیبي څنګه قبضې ته راولم سترګو باندې ړوند دی دا به زما لاس ته څنګه راشي چې زه ورباندې دا خپله ایماني جذبه سړه کم نو خوله یې ورته پسته کړه بیبي دلته راشه یو چاکو ماته راکا بیبي پوه شوه چې دا خو چاړه دې دپاره غواړي چې دا ما وژني هغه چاړه نه ورکوي په سترګو ړوند دي بل څوک شته نه چې چاکو ورکړي دې صحابي ته وی خبرې درته کومه چاکو مه راکوه خو نږدې راشه نصیحت ورته شروع که خوله یې پسته کړه دا بېادبي مه کوه زما پیغمبر دی زما پې زړه دردېږي هغه بیا لګیا دا خپله ګستاخي کوي ورځ دوه درې په دې نرمۍ کې ورسه تېرې کړې تر څو چې د ده لاس مبارک ته چاړه راورسېده بیبي ته یې وویل دلته راشه چې راله دا ړانده خو نو قوي مې په وجود کې په قابو کې راوسته او چاړه یې پکې واچوله په دې خېټه کې داسې وشلوله مرداره یې کړه مدینې منورې یهودیانو جرګه جوړه کړه چې مونږ تا ته ټکس درکوو او مونږ ستا سره چې کوم دی نو دلته یوه صلحه کړې ده مونږ ته به د دې زنانه بدل کې یو قصاص اخلي ولې زمونږ زنانه وژلې شوې ده لویه جرګه جوړه شوه صحابه م رالل چې یو ړوند صحابي د رسول الله په غیرت باندې زنانه وژلې ده اوس به دا قصاص کېږي دا به پړسې کېږي دې سره به څه کېږي چې کله یې راوسته صحابي مبارک یې ودروي دا تا وژلې ده وی او ما وژلې ده دا دې ولې مړه کړه وی یا رسول الله علیه السلام ستا په ذات کې ګستاخي کړې ده خبرې کړې دي ما ورته څو شپې نصیحتونه هم کړي دي نصیحت د پاسه به یم بیا بېادبي کوله حدیث مبارک کی راضی فاحضر دمها رسول الله مبارک د جانب نه اعلان وشا چې څوک زما د محمدي مصطفی بېادب او ګستاخ وي او هغه چا مردار که فاحضر دمها د هغه وینه توی لاړه د هغې بدل به زما په قانون کې څوک نه اخلي کعب بن اشرف سربرا او مالدار انسان ګستاخي د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم شروع کړه رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم یو ورځ مجلس د صحابه کرامو کې اعلان کړي من لی بکعب بن اشرف څوک زما دپاره دې قربانۍ ته تیار دی چې کعب بن اشرف ګستاخ دی بېادبه دی او هغه نه سر قلم کی محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنہ پاسېده یا رسول الله علیه السلام زه به یې مردار کم خو که ما ته تاسو دومره اجازت وکئ چې زه هغه سره دا خپله خوله پسته کړم او چند الفاظ داسې وباسم د خولې نه چې زما زړه کې به ستاسو بېادبي نه وي خو هغه الفاظ به بظاهر د ادب الفاظ نه وي رسول الله مبارک ورته وایي زما اجازت دی څه الفاظ چې وایي وایه خو خپل مقصد کې ځان کامیاب کا محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنہ را روان شه کعب بن اشرف ته ماخوستن کې دروازه وټکوله بهر ته هغه راغی رسول الله مبارک نے یو عجیب تعبیر ورته کوي وی هذا الرجل الذي عاهدنا معه دا شخصیت
چې موږ د هغه سره معاهده د بیعت کړې ده چې پناه به درکوو، ستا کومک به کوو، ستا دفاع به کوو. قد اعیانا مونږ یې په ستړتیا کې واچولو. لږې ورځې تیرې نه وي دلته جهاد دی چنده راوړی، او دلته دا کار دی چنده راوړی، دلته دا فلانی مسکین صحابي دی چنده ورکوي. مونږ یې ستړي کړي یو. تا ته رالم کله قرض را سره وکړي. کعب بن اشرف ورته وایي ما خو تاسو ته وی که نه چې د سره بیعت مه کوئ، دا به م نورم لګیا دی ستړي به مو کي. محمد بن مسلمه رضی الله عنه ورته وایي کعب بن اشرف مونږ یو وعده ور سره کړې ده، بیعت مو کړی دی، اوس یې نه شو ماتولی، خو که قرض را سره کې نو سره کا. وی زما پتا اعتبار نشته دی، قرض کې را سره ګاڼه څه کېږده. وی څه به در سره ګاڼه کړم؟ وی بیبیانې راولئ ما سره دلته کېنوئ، څو پورې چې زما پیسې مو راوړې نه وي بیبي به دې دلته ګاڼئ. صحابي مبارک ورته وایي چې دا خو ډېره د پیغور خبره ده، ته اجمل العرب عربو کې ښایسته یې د جسم په لحاظ، زه خپله زنانه راولم ستا کور کې کېنومه. وی ماشومان را سره جرګه کوي دلته ګاڼه کېنوئ. نسو ته به پیغور جوړ شي چې تاسو د هغه نیکه بچي چې په غله او په قرض کې بچي ګاڼه کړي وو. وی تورې اوس غرې راوړئ ما سره یې ګاڼه کوي. وی دا دې سمه خبره وکړه، تورې به درته راوړمه تا سره به یې ګاڼه کړمه، خو ټیم راکړه چې کله راش. وی سبا ماخوستن ته راش، څه چې غواړې در به کم، تورې نیزې ځان سره راوړ. دوه ملګري نور ځان سره کړل، دواړه یې پوه کړل چې کار شوی دی. هسې مونږ ته وایي تورې راوړې، تورې به راوړو ځان سره، خو یو چلو پراټ بور سره کوم چې دنه ډېره ښه خوشبویي ځي، عطر مږي، قیمتي خلق استعمالوي. زه به ورته ووایم ستا دا څومره ښایسته خوشبویي د سر نه روانه ده، دا سر دې ما ته رانږدو که چې زه لږ دا بوی کما، او چې کله ما یې سر بوی کوو نو د سر نه به یې کلک ونیسم، نو تاسو به دې دا سټ قلم کړئ. سبا ماخوستن چې رالل، دروازه یې وټکوله، دویم چت باندې کور دی، په پوړو را کوزیږي، نو بیبي ژوندۍ ده. دا زنانه یو عجیب قوم دی، دی کله کله یو اسماني غونډارې ولي داسې که نه، هغه رښتیا خیجي. بیا زنانه پې آواز کوي مه کوزیږه مونځه بار ته، د دې دروازې د ټکاري نه ماته د وینو بوی راغی. اوس بزرګ هم نه ده، عجیبه خبرې وکړه او مکه شان په دې کې د وینو بوی جوړ شو. بیا د یو یهودي ښځه ده، مسلمان هم نه ده، او داسې خبره کوي. اصلي وجه زنانو کې دا ده، دا یو نیم خبره چې وکړي رښتیا خیجي، چې دوی کې کمال دا دی چې د کم چا په کور کې ټي وي نشته او زنانه بازارونو ته ډېرې نه پرېږدي، نو دا زنانه د عمر په لحاظ معتکفینې وي. ما ورته لس ورځې د جومات کې پرده ته وکړو، معتکف شو که نه، سره د دې چې په سوونو خلک ګورو، خلک راته راضي وو. د دوی اعتکاف زموږ نه سخت دی، ځکه دې چاردیوالو کې داسې ماحول کې وي چې څوک ورته ځي راځي نه ځان ته ناستې وي. نو زمونږ دا شیخان چې لس ورځې بعد راوځي نو اسمان ته ګوري که نه چې اعتکاف خلاص شو، د جبرائیل علیه السلام وحی ولې رانه وړله. نو په تمه خو وي که نه، د یو څه کرامت او د یو څه بزرګۍ تمه لري، او چې څوک ډېرې چیلې کوي نو هغه ته الله تعالی بعضې کرامات هم ورکړي. هغه یوه خبره کوي، هغه خبره بیا رښتیا خیږي. زنانه چې دا بعضې نیم خبره کوي رښتیا خیږي، د دې لویه وجه ګوښه نشیني ده، چاردیوالو کې محبوسیت او اعتکاف دی، او په هغې باندې خود به خود د نفس تزکیه راځي. که تاسو وګورئ زنانو کې نفسي خبرې کمې دي په مقابل د سړي کې. سړی چې ډېر یم تزکیه د نفس شوي، د ده نه د خبرو په انداز او د مزل په قدم کې یو څه ناڅه کبر ښکاره کېږي، او که بهر کبر نه کوي نو کور کې په بیبي خو کبر کوي، یعنی خبره غټه غټه وایي ورته. او زنانه چې څومره هم کبرجنه شي په مقابل د سړي کې عاجزه ده، کبر نشته ورکې. ولې؟ دا کبر نفس خبیثه نه پیدا کېږي، او هغوی د نفوسو په لحاظ معتکفین دي، د نفس صفایي پکې شته دی. وی د دې نه ماته د وینو بوی راځي. وی نه دا خو زما هغه رضاعي رور دی، محمد بن مسلمه دی، چې راکوش شو یوه توره ورسره ده او مقمره سپوږمۍ ده، شپه مقمره ده، نو دا توره داسې پړق وهي چمک کوي،
محمد بن مسلمه ورته وایي دا څومره مزیداره توره در سره ده. یو باچا نوم یې واخیسته، وایي د هغه ما ته ډالۍ کې رالیږلې ده، وایي دا توره راکړه چې لږ یې وګورم. توره یې ترې واخیسته، هغې ته یې وکتل، لاس کې ونیو. دې سر نه دې څومره مزیداره خوشبویي روانه ده. وی دا خو زما دا بیبي چې دا په عربو کې سرداري کورنۍ نه ده، داسې یوه خوشبویي تیاری چې ډېر عجیبه وي. که خفه کېږي نه، دا سر دې لږ بوی کم. هغه چې سر ورته رانږدې که، د اعتماد د جوړولو دپاره ملګرو ته وایي تاسو هم لږ بوی کوئ، څومره مزیدار خوشبویي ترې روانه ده. هغه هم بوی که، نو په دویم ځل ورته وایي چې دا خوشبویي خو ډېره مزیداره وه، لږ رانږدې که سر. چا رانږدې دې سر نه یې ونیو. ملګري ته یې سټتي ووهه، په دې شاته د دې ملا په دې توره باندې چې ووهه نو سر یې ترې ناخوا ودنګه. زمانه د نبی علیه الصلاۃ والسلام کې کفار څومره زیات دي، خو داسې مخفي طریقه باندې چې صحابه لیږلې شوي چې دا مردار کوي، دا هله لیږل شوي دي چې د چا نه ګستاخي صادره شوي. چا چې د رسول الله مبارک په شان کې د ګستاخۍ اعلانات کړي دي، مبارک فیصله کړي ورشئ سټ قلم کړي. دغه وخت کې یو دویم کس پیدا شو، د هغه نوم ابو رافع. دته تجار اهل الحجاز ویلی شي. د حجاز او د حرمینو د عربو د علاقې هغه مشهور تجار دی. راغی جنکۍ یې پیدا کړي، ډمانې ګډولي به یې، داسې سندرې د هغې پخلو کې کېښودې، شاعران یې پوه کړل چې داسې شعرونه وایي چې په هغې کې د رسول الله مبارک په ذات کې خبرې وکړي. معاذ الله. رسول الله مبارک ته اطلاع ملو شو، صحابه کرامو کې اعلان وکړ من لی بابی رافع، څوک شته دی چې هغه زما دپاره قربانۍ ته تیار شي او ابو رافع مردار کړي. محمد بن مسلمه چې کعب بن اشرف مردار کړي و، هغه د خزرج د قبیلې نه و، او هغه زمانه کې خزرجیان او اوسیان دی به په خپلو کې داسې مقابله و، او په نیکۍ کې به یې مقابلې کولې. نو د اوس د قبیلې نه عبدالله بن عتیق رضی الله تعالی عنہ پاڅېده، یا رسول الله علیه السلام زه به لاړ شم. هغه را روان شه، اویا یا اتیا کیلومتره فاصله وه د خیبر په اړخ، او ابو رافع په یو کلي کې و، د هغې نه یو لویه قلعه تو شوې وي کې غټه دروازه وه، پیرداران یې لرل، په داخل کې ورسره اویا اتیا کورونه د خپل طبیعت ملګري وو. عبدالله بن عتیق رضی الله عنه فرمایي دو درې ملګري مې چېرته لرې پټ کېنول، او زه رالم دې دروازې نه بهر، ماښام ټیم دی پټ شومه، سلار پیدا کم چې دې ته څنګه دننه شم. الله تعالی ورته اسباب برابر کړل، دروازه بنده شوې وه، او په دې اویا اتیا کورونو کې د یوې کورنۍ خر روک شوی و. دروازه یې بیرته کولو کړه او د خره پسې لټېدل. وی ما دروازې نه بهر په ځان باندې څادر واچو لکه سړی چې اودس ماتوي. هغې چې کله دننه کېدل نو آواز کوي یا عبدالله، د ده نوم هم عبدالله دی، خو هغې ورته نوم نه اخلي، یعنې د الله بنده، دروازه بندېږي دننه راشه. ما آواز ورکړه لږ صبر وکئ، څادر مې ځان نه تو که، هغې ویې ګینې د محلې څوک کس دی چې دننه لاړم، پیردار دروازه بنده کړه، داسې ته یو غوجل وه، په هغې کې کړکۍ و، په هغې کې میخ و، او دا چابیان یې هلته وې ځان دې کړي. دی لاړم، هغه چابیان یې راواخېستې. کعب بن اشرف په یو کوڅه کې لار وه، او په هغې کې شپږ دروازې لګېدلې وې. راتلم به هغه به مې کولاولي، او دروازه به مې د شا د اړخه بندوله، که زه دا بېدینه وژنم او څوک امداد ته راځي چې څو امداد ته رارسېږي، ما به د ده کار کړی وي. په وړو باندې بره لاړم، ګرمي وه، دروازه کوله وه، آواز مې وکړه یا ابا رافع، چې آواز یې راکړه د تورې ګزار مې ورباندې داسې ونه که، بلکې په دې شکل مې داسې ووهه، سر یې تېرو، ما وی چې دې خېټه کې ولګي، هغه رانه بچ شو خطا شو. زه بهر ته راووتم، آواز مې بدل که، بیا مې آواز ورکه
چې आवाज مې صحیح کړ نو دویم گزار مې وکړ بیا هم خطا شو او په دریم گزار ولګېده پرېوته وایي ما داسې زور ور باندې وکړه او د ملا د تیر چقاره مې واورېده او د دهشت او د رعب د وجې نه واپس مې رامنډه کړه زما سوچ نه و چې دا به دویم چت دی ما وی ګینې ځمکه ده په دې پوړو کې ورغښتم دوه ځایه مې خپه ماته شوه یو حدیث روایت کې راځي چې خپه مې وخته نو یو ځای ماته شوې ده او یو ځای خپه ختلې ده پټکۍ مې راواخیسته او د خپې نه مې تو کړه کلک کلک بهر ته رالم ملګرو ته ورته مې وویل چې وهلې مې دی د مرګ پته نه لګي تاسو ځئ لاړ شئ رسول الله مبارک ته سلام ووایي ورته ووایه چې عبدالله بن عتیق کوئی تر څو د مړي اعلان مې نه اورېدلی بله شپه به ورته کوم ملګري لاړل وی هلته مې تیاره کې شپه تېره کړه سبی وختي کې په دیوال د پاسه اعلان وشه انعی ابا رافع دا ابو رافع د مړي اعلان کوم چېرته مه ځئ نو دی مبارک ویل تخپه خو مې ماته وه څاروي رانه دوی بوتلل او یا اتیا کیلومتره فاصله وه نو کنتو احجلو نو ما حجل شروع که حجل دی ته وایي وخت په اوچته که او دویمه خپه باندې ټوپونه وهه نو کومه خپه چې ما ته د هغه نشم لګولی په دې بله خپه ټوپونه وهم روان یم لږ مزل نه بعد چې خپې ته متوجه شم ما بي علا چې ګورم په دې خپه کې مې اړو درد نشته دی د الله تعالی قدرت دی هغه ما ته خپه جوړه شو پې را روان شوم الله تعالی دا کرامت ورکا چې یو خو ما ته خپه باندې مزل شروع شو درد ختم شو دویم ورته دا ځمکه الله تعالی را غونډه کړه الله رب ذوالجلال کله کرامتن دا ځمکه چاته را غونډوي چاته دا زمانه را غونډوي په لږ ټیم کې ډېر لوی کار وشي رسول الله مبارک معراج پشپه چې دا دومره سفر کړی دی هغې کې توی د مکان هم شته دی او توی د زمان هم شته دی زمانه هم الله تعالی را جمع کړي ورته مکان یې ورته را غونډ کړی دی داود علیه السلام روایت د بخاري شریف دی کله به چې زبور د تلاوت اراده وکړه امر به یې وکړه چې آس راته زین کوي برابرې کوي نیمې دنیا بادشاه څو به چې خادمانو په آس باندې زین تړه په دې لږه صحنه کې به تمام د زبور شریف تلاوت د خلاص کړی دا زمانه به معجزه وه دا زمانه به ورته راغونډېده چې مدینې منورې ته لا زما ملګري نه ورسېدلي چې ما په لاره کې را لندې کړل را قابو مې کړل او چې کله را ورسېدم خپه مې بیا ماته ده او مغه درد بیا راغی د رسول الله مبارک مخې ته مې خپه وغځوله او عرض مې وکړه یا رسول الله دا ماته ده او ختلې ده رسول الله مبارک لاړې راواخیستې او زما د ماتې خپې نه یې تاوې کړې قسم سره وایي چې زما خپه کې به علت او درد نه دی پیدا شوی هغه الله تعالی شفا ورته ورکړه او شفایابه شو دا ابو رافع چې ګوستاخو رسول الله مبارک په خپله پسې صحابه قتل ته لیږلي کعب بن اشرف چې ګوستاخو رسول الله مبارک خپله ورپسې لیږلي ډیر کافرانو دنیا کې چا پسې داسې نه دي شوي ته لاړ شه دا فلانی داسې مړ عبدالله ابن خطل یو کس راغی ایمان یې راوړ بیا واپس لاړه بې ادب او ګوستاخ شه د ایمان د راوړو نه بعد یې ګوستاخي وکړه دو جنکۍ یې واخیستې ډمانې هغې ته یې سندرو دپاره مجالس جوړول شراب به یې تقسیم کړل جنکیو ته به یې ویل پیسې در کومه خو شرط دا دی چې تاسو په خپلو سندرو کې د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم پسې سوای خبرې کوئ کله چې د مکې معظمې د فتح ورځ راځي رسول الله مبارک مسجد نبوي نه بار اعلان کوي او اعلان کې دا وایي چې مکه معظمه زما قومیان دي قریشیان څوک چې ما ته تسلیم شول ما ټولو ته عفه کړې ده څو کسانو نمونه اخلي یو پکې عبدالله ابن خطل یادی او وایي که دی متعلق باستار الکعبه که چېرته د کعبې مبارکې په غلاف کې ځان تاو کړی و سوال زارۍ او چغې وهلې بیا یې معاف نه کوي سټ ته پرې کوي همغه وه
چې کله نبی علیہ السلام ورسېده دی د کعبې په غلاف کې تو شوی و. چا رسول الله مبارک ته ویل عبدالله بن خطل په کعبې غلاف کې تو شوی دی. وی فقتلوه مرداري کوي راوینیو او بیت الله شریف کې دننه دا کم زمزم چې نه چې مقام ابراهیم سره جوخته دلته وه په دغه ځای کې راونیو سټې ته قلم کا. نو معززو ګوستاخ رسول کاغه ذمي وي کاغه مسلمان وي د نبی علیہ السلام په زمانه کې سزا ورکړې شوې دي. او زمونږ هم دا مذهب دی که ذمیم ګوستاخي وکړي خو په ګوستاخۍ کې مجاهر شي یعنی جهرن یې وکړي نو د هغه حکم به قتل وي او هغه انسان به واجب القتل وي هغه به وژلی کېږي.